ستړې مشه زه وکیل خان يم دا د ډیو ریډیو د ټولنیزو رسانو اونې ز خبرونه د ډیو ستوري خبرونه ده دا خبرونه تاسو د هرې جمعې پر ورځ د ډیو ریډیو د فیسبوک د لارې کتې شي دا وخت نننې خبرونه کې زموږ ملمه ده د پښتو ژبې وتلې هنرمند فنکار ډایرکټر اسماعیل شاهد صاحب هغه سره به خبرې طریقو د هغه پن د هغه شخصي ژوند په اړه باندې اسماعیل شاهد صاحب په خیر راغله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگال لے وکیل خانہ روغ جوړ ټیک ټاک خی خیر خیریت بالکل تاسو خیر هم د الله تعالی نه غواړو اسماعیل شاهد صاحب ډیر خدمات تاسو د پښتو د جبې د پاره د پښتنو د پاره تل هم د پاکستان په سرکاري ټلویزیونونو د پاکستان په شخصي ټلویزیونونو او ریډیوګانو باندې پښتانه خوشاله کړی دي خندولې هم دي خو زه بلوم باندې پښتنه دا لرم تاسو نه چې په خپل په کوم حال کې شکر الحمد للہ بالکل اے ون بالکل ٹک ٹاک تروسا پوری من لفظ دارے چی سنگا تخکارم خرا تخکار ہے اسماعیل شاہد صاحب دیر خرا تخکار ہے خوب دا پختانے میں پدی خاطر اکڑالا چی پختانہ ہنرمندان طول عمر خپل جوان دا پختانو خدمت تا دا پختانو خوشحال اولو تا آغی تے وقف کڑی وی خو پختانہ پدی خاطر ہوا چی آیا پختانو ہنرمندانو تا ہم دا آغوی حق آغا شانت ملاوی گی سنگا چی دا نڑے پا نورو برخو کی وی یرا شکر الحمدللہ دا اللہ کرم دے دا اللہ فضل دے دوی ته دی اللہ زمونږ اړو اجت نه راولی بس زما خود عوام سره تعلق دے بس خو چی دا عوام تر سو پوری مینه دا تر سو پوری عوام خوخی بس دا عوام تابعدارم باقی دوی ته دی ملا محتاج کینا او محتاج خشه نه دے زبا دوی ما چې تاسو خوخی ما نو زما خیال چې ټوله دنیا به خوخی ځکه چې تاسو په دا ټوله دنیا کې مطلب دا دی چې دا فیلډ کم ستاسو دی دا دا کم لکه په کم شو بیس کې تاسو یی نو امید لرم چې ستاسو خوښیم نو د ټوله دنیا به خوښیم بالکل د ټولو پښتنو خوښي اسماعیل شاهد صاحب او وی درې دې ښکاله مې استادی کړه سلوي غزر تانې مې او دوه دې ښکاله مې ذاتو کړي او دې سلوي ختانې مې خګولي مجرم د پوند نه پیژنې دغه تر ازو تاسو نه نور هم تاسو چې کم کردارو نه دی پټرامو کې کنه هغه به تاسو بالکل تو وقف وخوای کاغذونه کاغذونه زما کس بګونه کاغذونه هغه را ته یاد دي هر تر یاد تر یاد دي تاسو د مینوال لپاره به تاسو نه پښتمه او اول نه چې کوم بنیادی پښتنې کول غواړم هغه دا چې د نړۍ په نورو برخو کې کوکتی شي هنرمندان فنکاران په دې باندې ډاکومنټری جوړیږي دستاویزاتي فلمونه دستاویزي فلمونه په جوړیږي دا غوي چې د ژوند کمی طریقې خود لیکيږي خو د بده مرغه د پښتنو په سیمه باندې پښتانه هنرمندان د دغه رقم د سہولتونو نه اغینه محروم دي لند مثال که مونږ واخلو د ګلبالي د مراد څوک چې په ډیر بد حال کې اخیری ورځ شپې د اغې ډیر خراب وي مالی لحاظ سره نو دغه داسې حالاتو کې تاسو د حکومت نه څه تمه لرئ هنرمندان په خپلو کې د یو بل لپاره څه کوي کوم تنظیم هم شته څه شته داسې خبره ګوره جی زه تاسو ته یو خبره کوم ما خو تاسو ته ختمه کړه چې کمال په خپل ځان کې دی دې کې څه قصور زمونږ غب دی لکه دا بد حال چې دی فنکارانو باندې راځي نو دې کې څه قصور زمونږ ځکه دی چې زه یو لس روپیا پیدا کم نو زه دې دا سوچ مو کوم چې دې لس روپو کې یو روپیا خو ځان لا د مخ کې د ژوند لپاره چرته سنبال کم چې آیا دا څو ورځې به په مام راځي چې سبا لکه زه دې فنکارانو ته ګورم څوک په فوټ پات باندې مري څوک چې دې نو ملې لکه خیر وغواړي چې یاره زمونږ درک نه لګي دا چل هغه چل دا به څه کېږي او دا به څه نه کېږي نو چې تا د مخکې نه په خپل د خپل ځان بندوبست کړي یو خو د الله د طرف نه ده چې د الله د طرفه صحیح اخو کېدای شي چې ما څه کړي دي یا مې څه بچول څه جوړ کړي دي او زما اخري لکه څه ټایم چې انسان مړ شي او د هغه اخره کې دی خراب او برباد شي نو هغه کې به زما ګناه ځکه نه چې ما خو د بچو د فرار څه کړي خو که چرې زه مړ شوم زما ملې سونی شو زما بچی به صرف ګناهګاری خو زه دا ویل غواړم فنکارانو وروڼو ته هم دا ویل غواړم چې ګورئ اوس هم ستلی راغلی نه دي ملې چې دوه پیسې هم لاسته راشي نو سوچ به دا کوي چې آیا مطلب دا دی چې دا د مر خود انسان پته نه لګي بالکل پته نه لګي چې انسان کله مري خدا دې سوچ کوي چې زه دا لس روپۍ وګټم پنځه روپۍ وګټم په دې کې زه روپۍ اتا نه ځان د پاره د مخ کې ژوند د پاره چې مخ کې به داسې حل بیا په مونږ راځي نو چې پرتی وي ته به خپل کوشش کوي باقی د الله د طرفه ده چې الله تا سره څه کوي ادا الله د طرفه ده خو خپله به ډیر کوشش کوي نو زه خو خپل ځان لکه خپل ځان هم ګناهګار ګڼم چې دې کې زمونږ قصور هم دی
ګلبالی غریب چې یو نو هغه ٹھیک ده چې ډېر غریب وو خو ملې څه ناڅه غلطیانې څه ناڅه داسې د پنکار نه وشي چې اخري انجام بیا خراب وي او مونږ څه وکړو په حکومت باندې یو شی ولړی کو چې بد ده حکومت ته وګوره دی مونږ خیال نه ساتي نو حکومت تا ته ستا خیال هم ساتي بلکې د حکومت سره زمونږ سویمه ده حکومت دې بس په خپله سوچ چکی اور دانه دا چې زما له زما سره دوه پیسې شته او مال به حکومت به پیسې نه راکړي مال به هم راکړي زه فنکار يم ځکه چې دا فندونه چې کم دي دا صرف او صرف د فنکار د پاره دي نو دا په کار چې فنکار ته ملوشي دې کې مونږه خبره به دار او لچ نه کنه دا فنکار چې دین او دا مالدار دی او د حق نه کی نه نه دا فند دی د فنکارانو د پاره دا به ته فنکار لور کوي خدای کوي کاغه عرب پتی دی او کرب پتی دی بیا دا فنکار خوخه ده چې هغه پیسې ته هغه فنکار له ورکې کېدی چې دی بل فنکار له ورکې دا د خوښه ده خو حق د هر فنکار دی که غریب دی که مالدار دی فنکار دی نو دا مطلب لې د فنکار حق چې کلچر تاسو وایئ چې فنکار یو د هنرمند حق هنرمند ته ورکول پکار دی او په دې کې د هنرمند له هم دا سوچ کول پکار دی چې ژوند کې سختي هم راځي کړم هم راځي خو بل پښتنه دا چې آیا یو فنکار یو اداکار یا یو هنرمند په ډراما کې کار کی په فلم کې کار کی هغه ته دومره پیسې ملاویږي چې هغه پکې د خپل سخت روزي د پاره هم پیسې بچ کولی شي کور چې ما تاسو ته سو ویلې زه خپل ځاني مله زما کور کې خخ هسته بیٹ دي ډیر مزیدار خو زه پس مکو د کیګم زه پس مکا پروت یم تا خو ما د تاسو ویلې کو ما ته ما لس روپو نه تا ته خبره سٹارټ کا باغ لس روپو کې زه به اتانیز ګدم زه به هم چې دا تانه مله دا تانه نو زه په دې دا لس لوټ به تقریبا کم از کم سو یو اتلس کلس نه نو په شل ورځو کې خدا غلط لوټ زما جوړیږي نو زه دا ویم چې مطلب دې فنکار دې برداس هو چکی اوس یو ځای کې مملې ته لزر ملګي یو ځای کې به تاسو شل زر ملوږي یو به داسې زیرا چې یلته به 50 زر والی لک به والی دا خو مطلب دې چې پروګرامونو پورې دې چې کم پروګرام د های لیول دې هغه کې به تاسو زیاتې ملوږي کم چې لک د لو لیول دې دا کم لیول پروگرام دے ظاہر ہے کہ بتا تا لگی پیسے ملو جی خدا دے چ دی کہ لگ گونتی بچت لگ گونتی والے ز چیو روٹے خرم نیما بو خرم زک چ دما بنیاد کمزور ہے صحیح صحیح جو اول چ دی خپل بنیاد بچ دے اگ بز ڈکو منو ال بکار کیگی نو دا بس سنگ ڈکی گی دا بس لگ گونتی جان منی تکلیف تے روم لگ گونتی تکلیف تے روم کور والا تا بندا زما خواز دی چ گوری تاسو ملے فضل خرچی مکو ادام کو یاغ مکو دی ڈیرا پس سخت باندې گٹم نو امید لرم په سخته ګټه مجي دا زما کار خو ډیر سخت کار دی دا څه غب خو نه دی ته یو سړی ته راشه دوه سړو مخ کې خته یو دوه خبرې وکا چې ای ته پته ولګي مو خو خلک دا یادې وي بر سم دنیا پته کړی دا او والله بس هم دا ته په پیسې را وریږي ته راشه دا یو فن دی زما خو ته سړی بچ کم لس روپې خو شارق خان به 1 کروڑ دی زما خو سړی بچ دې 5 روپې لی خپل ته امیتاب بچن بچ کم دی نو 5 کروڑ علی نو مونږ به مطلب دې هغه دغه کروڑونو روپو پسې نه دو مونږ خپل لس روپو پسې دو مونږ به خپل لس روپو کې د خپل ځان خیال ساتو خپل بچت به پکې کو باقی د الله د طرفه دا چې په هغه باندې اوس مصیبتونه راځي مطلب بیماریان راځي یا نور داسې تکلیفونه راځي دا د الله د طرفه خو خپل خلک سوچ په کار دی کنه یک چر تم په کار دی مونږ بس ګورنمنت ورونی سوچ تا دا کړي تا کړي دا ګلبالی د پاره ما د ګورنمنت نه ما خپل جی کلچر ډپارټمنټ ته مخواستونه کړی دي مینه تم خپل یارانو دوستانو ته ما د خپل یارانو دوستانو نه داغه د پاره کم از کم تقریبا 12 لک روپې پیدا کړی او د خپل یارانو نه دوستانو سمه ده تاسو جی جی تاسو وایي چې تاسو دا خبره باندې ورسېږي فکر کوم چې د نور هنرمندان هم تاسو دا خبره به اوري او ګوري نو هغه هم په دې باندې راځي خبره ته اسماعیل شاهد صاحب تاسو یو لوی نوم یې که وکتی شي د پښتو د ډرامو د پښتو د سټیج ډرامو د دغه نه شروع کیږي نو تاسو نوم کپ کې نوی و نه خلیسو نو هغه خبره به نیمګړي زه بدا ویم او بیا که اوس رستو لړ شو د پاکستان چې کوم سرکاري ټلویزیون دی پاکستان پی ټی وی په هغه باندې به چې کوم تاسو ډرامې راتللې هغه ډرامو ته کو اوس وګورو او د نن ورځې ډرامو ته وګورو نو ډیر په لاندې راغلي دي داسې ویل کیږي په هان داسې وای تاسو د دې سره علت غنه سې وجوهات بالکل زه تاسو یو خبره جو کوم چې اوس خو خیر لګي دا میډیا لګ ډیر زیات تیز شو اوس هغه دورم لاړو چا کم دورو او به یو ټلویزیون ته مونږ ناشتو اوس خو چې ملي ټلویزیون ولګي د خیر سره دومره چینل دي کنه چې کوم ډرامه دی لګولي په یو چینل نو ته چې واپس راځي هغه ډرامه یې ختمه اوس کار ډیر زیات سپیډ کې شو ډیر زیات سپیډ کې به کار کوي
زه خپل ډرامه چې شپه ګورو د کې جوړه کم زما ټيلي فلمونه دي او زه شپه ګورو د کې ما غ ډرامه ختمه کړي او ان شاء الله تعالی زما ډرامه به هغه ډرامه چې ډیر تاسو کوم خبرو کې چې لکه ډیر مطلب لکه هغه ډرامه ډیر خو دا نه دي خو زه به منم ځکه چې هغه ډرامه د پاره به تقریبا مونږه کم از کم کم از کم لستور دي خو مونږ ریسل کولو لستور دي ورې سلطه بناتو د شپو رزم په ځان کړي و سکرپټ به راترو او سکرپټ سره به ود شو او بیا به مرا ټوب کو مله د شپې به درینی مې بجې را ټوب بم هغه به شروع بچو او اور چې کم دی به ډاری خبري راشه د مکالمه شپ وای وای نه الله شابه شابه کا مله شاله نور پریوزي الله خلک راغه الله دی خوښه الله خوښه او په دې باوجود په دومره سختو کې مونږ بیا هم داسې ډرامې جوړو زبر خپل ځان خبره کوم د نورو خبره نه کوم هغه چار رنګي ډرامې دي هغه مل تاسو ته پته ده تاسو ته علم نه چې هغه ډرامو کې زما ډرامو کې څه فرق دی بالکل زما ډرامو کې ان شاء الله تعالی دا فرق چې خپل بچو سره به ګوري بچي به د ناتې خور مور لور بابا کاکا ماما یوځي به ناتې هغه ډرامو به ګوري او ډرامو به یوځي ګوري اسماعیل صاحب یوځي بچو سره او ډرامه وای هم دې ته چې هغه ته بچو سره وګوري صحیح ډرامه وای هم دې ته چې خپل کورنۍ سره خپل ماشومان سره په شریکه باندې ماشومان تاسو لپاره په فیسبوک باندې هم یو شمیر پیغامونه را روان دي پښتنې نه خلک کوي اوریدونکو زموږ د ډیور ریډیو چې کوم اوریدونکو لیدونکو دي هغه هم د یو شمیر پښتنې کوي خو کیسه زه خبره دي چې دا کول غواړم چې تاسو وایي چې کوم حالات دي حالات ذکر کول غواړم پښتون هنرمند پښتون آرټیست هغه څومره په آزادۍ سره کار کولی شي کوم خطرات کوم مشکلات کوم پکې وي تاسو غواړئ ذکر کول غواړئ بالکل بل زبر خبر حکم چې مخکې لک حالات لک داسې او شکر الحمدلله رورو مل حالات کیږي او الله دې کیږي پښتون قوم چې کم دی غډیر امن پسند قوم دی ډیر امن پسند قوم نه پته نشته پته نشته چې زمونږ په دې ملک څوک ګوتی وي خو بس چې څوک هم ګوتی خدای دې وته نیکو هدایت کوم به ته دوه یو او دا چې اوس مطلب دې لکه زمونږ د درست دروز به وي دماکی به وي ډز ډوز غوبلی به وي اوس چې کوم دې لګ غونډې لکه مونږ د اسوک کا سانس لیا او وی کنه لکه اوس نو اوس مونږ لګ آرام سامه غسته ها ا بالکل لکه اوس داري چې شکر الحمدلله د الله کرم دې الله فضل دې الله دې نورم عمل راوي دا اک دوک چرته دا چې په مېشت نیمه کې وشي الله دې دغه دماکه دغه دې الله ختمي کی رب العزت د خپل بي په خاطر او مونږ د خپل حکمرانانو تم دا وي چې د الله خاطر او کې د پروردګار خاطر او کې مونږ نه روستو ملکونه مطلب آزاد شو مونږ نه روستو او هغه ملکونه زمونږ د بره روان دي ولی روان دي مونږ به دا و چې هغه خلک ملک سره مینه لري هغه خلک چې دوه پیسې پیدا کړي په خپل ملک لګي مونږ د پیسې پیدا شي او زمونږ د ملک پیسې چې دي هغه بار لاړ شي بار ملکونو ته لاړ شي په هغه نور ملکونه په مونږ آبادو دا خیر زمونږ په دې ملک کې کمی ده څه دي قسم دې قسم دې چې دا څه ملک مونږ له خدای را کړی دا څه ملک را الله را کړی چې زوی مسلور خو پکې موسمونه دي او بل دا دی چې دلته خلک شین بوټي پسې ګرځي او زمونږ ملک دا دی چې د شنو بوټو نه داسې ډک دی چې مونږ وي خدای پاک دا دومره شنه بوټي نو د دې باوجود زمونږ حکمرانان چې کوم دي الله دی وته د نیکو هدایت کو داسې حکمران دی الله پاک زمونږ په دې پاکستان مسلط کې رب العزت چې هغه صرف دا وي چې دا ارس صرف او صرف الله ته پاتې دي او چې کوم حکمران دا ویل چې الله ته پاتې الله به زموږ مل سميږي نه کچره چې میم زرما او ټول زما به چې ارس را غونډوا او تختوي په بار ملکونو کې مطلب دی ځان له محلونو جوړوي او ځان له کورونو ځان له فیکټریانو او ځان له د دنیا شي نه جوړوي نو کم از کم د خدای بدبختو نو چې خامخا پیسې مو خي نو هغه پیسې چې ته کوم په خپل پاکستان کې ولګوي خپل پاکستان کې داسې فیکټرانی جوړ کې داسې کورونه جوړ کې داسې زینې جوړ کې چې زموږ دا غریب خپل پاکستان کې خپل پاکستان تاسو وایي د خپل پښتنو مهنتو کې د خپل پښتنو خدمتو کې د خپل پښتنو خدمتو سنجیده پښتنو ډیر یو کړی اسماعیل صاحب سه په سنجیده پښتنو ډیر زیات شو او زه یو پښتنه بل کول غواړم کوم چې سنجیده راو هغه دا چې دا غي نه پس بس تاسو راځو تاسو چې کوم کردارونه دی په هغه باندې به خبرې ترې کوو بالکل راځي چې په دې کې راځه جی اسماعیل صاحب سے یو پختره دا کول غواړم هغه دا چې کچره پختون نه وي په پختنو کې نه وي پیدا او کوم بل کام سره تعلق و نن چې په کوم مقام باندې او څومره خلک هم پیژنې خلک هم عزت کې آیا داسې به و کنه دینه په مقام لوړو یاره چې به یو خبر کوم چې هم چې په جنت کې پختون وي چې په جنت کې پختون وي دا د تو پختو خپل پختو خو زه فخر کوم زه هم زار شم د خپل پختون زار شم د خپل د مور او پلار غجبینه قربان شمته
زار او قربان شمتي زخه ملایت په خپل پختو باندې مړی مزک قسم هم لو یغه وڅق دغه چوي وې زب جنت ته د پختو سره دم دبر مینا وې د ور سره سری جب نه میا خو دی خو کوم صحیح ها او اسماعیل شاهد سه وینه بشناسه دما پیلار په ما باندې شادي نه کوي پیلار ما باندې نه جوړی دي کی تا باندې نه جوړی دی به به باندې کی شکایت کوم چې پیلار ما باندې چپه ورکو شادی شوی تا کسان که چل دی نه ما با پیلار ما باندې شادی کوم زیبا شادی باندې کوم پیلار او چوب نستا بیڑی باندې چپ ما باندې شادی کنو ما سه دنیا باندې پتاو گوا ستا بیڑی باندې چپ و چوب نا شادی باندې پریدا نه نه پیلار ما باندې ما شادی کوم ما باندې شادی کوم خواه شادی شادی لانه ده شوی قابل اسماعیل شاهد صاحب آقا گلبالی آقا مولا دی با دی وچ سرطان در آقا تا خو مولا خمیره کن خوچی دا آواز دتا وکم فرامن دا چکر تو دا چی شکر دا خدا باد باستا وچو پیسی وگوری نو خارخ در بادی ولگی او باوی چی مالا پا که چکم نا پیسی راو چکو آواز دتا وکم نو بیا دی پاتا نلگی چی چیتا ورکی چیتا نی چیتا گردی ای مولا دی پا دی وچ سرطان در ارتاو که خواه او بل بندلی ماما کردارونو که دیر دی بندلی ماما بندلی ماما اخو چوپانه با ورسر آقا چوپانه آقا او در چلی کنه گوره دمان خبری رو که دیکنه دو چه در خبری کم کنه او در تو خبرو کم کنه تو اول دماغوری کنه تو دقیقه وطن کروانم کنه التی میو سندور چپی چی چو چما چا کوچی چمبو چی چو ما چی نا کو چا پا چا کوچی چمبو چی می چا کوری ما چا کو تا پوچی ډیر خډیر غیز ما چایسه ډیر کردارو نتا سو کړی دی پای کې د پولیسو پای کې او زب مالې دا ګوره دا بیلې دا داسې دغه و چې کده اولدارو نو هغه دا ولدا دوی شکایت می ساتو کړو چې سلوي ختانې می کوجی څو کړی مو زم د پوندو نه پیژن دا بیل شي بیا چې کوم دینو پکې ولې مولا اتانه ولې مولا تا مولا غر کا چرته ورکی ولې مولا تا کې پیل شي تا سو ټول ته پته دا چې زه ترغه پور د خط نه کوم تر څو پورې چې زما تسلی نه شي ما کم ټکی له زور کو تسلی لا هم دک خبره ده نو دا نام دا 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 بیا بلکې بیا پکې بل کردار راغو جی هغه دا کردار و چې زه وکیل صاحب تاسو سره یو خبره کوم ګوره وکیل صاحب تاسو سره زما ډیره زیاته مینه ده کنه زه تا په خدای باندې دوبار کوي کنه چې ما ته څنګه فرمان وویلې په دوبۍ کې چې وکیل ټلیفون راغلی و تا سره به خبرې کوي مل بالکل جرا تړو کوي پولیس تاسو بله خبره خو نه ده او په ایمان د ټنداري اوسم فرمان تر دوبۍ کې دوبۍ کې او دا تاسو چې کوم سترګې جوړوي دا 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 کول دا وزن بدلول دا څومره آسان وي څومره ګران وي یاره جی دا خو خیر ګران کار خو دی ګوره دا اکټین چې دی نو اکټران خو ټول دی ځکه چې دنیا خو یو سټیج دی ته وګوره دی دنیا کې ته داسې مالې باروزه او لک بس لک سوچ سره وګورو نه یو به یو رنگ رواني بل به بل رنگ رواني یو به یو رنگ خبره کوي بل به بل رنگ خبره کوي یو به چې سرګری سره بل سټایل سره به غری بل به چې سرګری به بل سټایل سره غری یو چې سندره وي به بل سټایل وي بل چې سندره به په بل سټایل وي څوک چې ګاډي ته نه ځي په خپل سټایل کې رواني څوک چې مطلب دې پرېړې کې نه ځي په خپل سټایل کې رواني دنیا چې د ملې دنیا ټول اکټران دي خو بیا چې پرفیکټ اکټر ته راځي خبره کنه به دی ته راځي دا کم دی کې جاته زه ناز تم نو دلته به پته لګي چې دا اکټر دی کنه دی اکټر خو زه به یو خبرو کم چې خدا داد صلاحیت چې کوم دا بل شی دا چې د الله د طرف نه څه دی نه کنه نو دا بل شی دی او دا چې ملې کې یو سړی ملوي چې زه اکټر جوړې د غواړم زه د کومه نو هغه لګونتي د کم چې د الله دین دی او کوم چې جوړې د غواړي د کې ډیر فرق دی ډیر فرق دی د طرف چې کوم جی جی هغه په فرق کوي دې دې کې پښتنه دال ارم تاسو نه چې تاسو کوم ټوکی کوي کوم خامېډي کوي دا د وګړو کوالی نه په طبیعت کې دا کنا دا دا ایډیا دا فکر ګوره جی زه تاسو ته خبره کوم زه چې پیدا شوم کنه پړینګ په جړا شوم نو چې پړینګ په جړا شوم کنه دک ځکه زما مور او پلار هم دا چې ولاد عالم بچي بس اکټر پیدا شوم
دا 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 خبر کوم دا د بچپن خبر کوم چې تو په مجړه نه غوښته دا ایکټر دی بالکل دا ایکټر دا جړات څه بل لنګي دا کنه ازما جړام څه ګډی ډیزاین هوا هغه ولا د دې الګ کې څه چلشتا نو ګوره زه منلو دې پیدایشي زه وایم چې بس ایکټر بوته مې پیدایشي ایکټر او دا باقي چې څه کوالټیان دي یا څه دي دا د بره نه مطلب دا په تیار راته ملو شي وی زه ملګر قدرتی ایکټر او دا تاسو په خپل بدل کې نو څه وایم په شوق خو د بچپن نو کنه ماشوموالي نو ښه او ماشوموالي نو سمره ډرامو کې سمره فلمونو کې سمره سټیج شوګانو کې تشماره لیم دي کنه دا کده اسمان دستو یره جیب دا بشماره دي بشماره دي مله ما خډیر ډرامې کړي دومره ډرامې مې کړي دي چې والله هی کرا په حساب مالي اردو سیریل مې کړي سیریز مې کړي دي پښتو سیریل مې کړي ا سیریز مې کړي دي د پښتو اساټډ پلیز مې کړي دي دا غي نه پس به مله سی ډي دنیا کې لکه فلمونه مله دوله دیاله فلمونه مې کړي سټیج مې به شمار لکه ډیر بل او سټیجونه مې لکه ډیر بار ملکونو کې مله ډیر ملکونو کې سټیج پروګرامونه مې کړي دي ا بل دغه چې ټيلي فلمونه مې تقریبا 240 هم ټيلي فلمونه جوړ کړ 200 بلکې 200 یو سلويخ دي داسې مې جوړ کړي او خپل ډایریکشن کوم اکټر هم خپل ما بل دغه چې فنکار نه صحیح کار ل او ډیر پکې را سره ملې د غم شو یار وې تا خو مونږ لیونی کوم الګور دا چې به خپل ډراما ګوري تا ته په خپل ځان په خپل ښکاری بیا به تم منی صحیح چې واقع دي سړی ما سره خواري کړي ډیر تنګي کې ما سره نو بل دار چې مالک اصول لګ بل لنګي دي زه حقیقت خبره دا الله گواه دی دین انکار نه بلکې دا فنکاران مې دي گواه وي زما دې خبرې به گواہی چې زه ملې د خزو کمرې کې سړې نه منو نو سړې کمرې کې خزې نه منو پر جب جدا کاته زما بس چې چا کار دی راځي بس چټ باندې درې کو کار کی کو چې کار ختم شي بل سړې نه پرې دم چې دې په څیر بس مرګره راځي یا و دوسر راځي ک سړې په څیر او خزې په نه منم چې کار ختم شو زما سره لېن ختم شو خو په عزت تر کور پوری ملې تل کور گاډې و تو درې کور نه کوشي په مخه دی ښه بس زما اصول زما طریقہ اصول باندې کار کوي تاسو ویل بالکل اصول اصول باندې کار کوي روان نیم په خبرو کې ویل چې پیدا شوی نو مور خپل رمو وی چې اجړانه تاسو ته پته لګی چې کار پیدا شو ګور چې زه پیدا شوم نو پړینګ په جړا شو نو چې په جړا شو مګی ته پته لګی چې ځوان د کریکټر راغو اکټر دی استاد په قران کې استاد په بچو کې دا چې هغه د جړا کړه کوم چې اسماعیل شاهد کړه دا بس اغي خو خیر بل لے لکه جړګان خو اغي چې ما ته وکړو نو ولیک شو کو زما یو زوی خوش ماشاءالله کیمرامن هم دی ایڈیټر هم دی پروډوسر هم دی ډایریکټر هم دی طارق شاهد او اوس اغي خپل دغم مطلب دی په چینل هم خپل دغه ایم ٹی شاهد چینل دی زم مطلب دی په یوټیوب باندې هم دی ایم ٹی شاهد تاسو وګوري سرچ کړئ نو اوس به خیر سره کوشش بدا کوم چې الله کړي خیر دې په سغه د پاره زکه چې دا اوس د سی ډي مسله لګه زکه خراب شو چې دا یو اس بي راغه نو هغه خو ملي ککوړې خو په پیسو خرڅې دو نو اوس یو اس بي کې 15 شل فلمونه راځي نو هغه دکاندار غریب و چې دا خو ملي غر کې دي تبا کې دي دا بس کو نو ظاهر خبر اوس کاته لاله اوس چینل طرف ته لاله ملي دا یوټیوب ته بځي دا فیسبوک سایډونه ته بځي دی فیسبوک سایډونه ته بځي نو اوس ان شاء الله تعالی اوس کوشش به مې دی چوز د دې چینل د پاره زما لیوې باندې بس ټيلي فلمونه مو شروع کوم ان شاء الله لکه ګرمي ده کنه ګرمه کې له خوندم نه کوي نو تاسو موسم د خیره خجو نو سٹارټ باخلم ای وی ټی خیبر له کار کوم اوس به یو سیریل کړو وتا ختم شو د خیره ز تا ته غل تما ته غل هغه مخ سپر اٹ لاړو خو خسته مطلب له خوري مو سره کړی و کیمرامن چې کم زنګ د ما زوی طارق شاهد بل ریا شاهد ریا شاید زما بچی کوم ته دا غم مطلب ډیر ښه کیمرا مې نه کړ ډیر مزیدار نو دا دې چې یو خو زما خپل کوشش دی چې زه مطلب مینه محبت سره کار وکم فنکار سره مینه محبت کیمرا مې دی کوم مطلب بوم اپریټر دی که څومره ټیم کې چې څومره تنه نه زه ډیر مینه محبت سره کار کوم او شکر الحمدلله تر اوسه پوری دا الله کرم دا الله په زما یو ډراما چرته لاوشي ویندا ټولی ملې سپر هټ دې دي او تر اوسه پوری اوس کته زمانہ ده ایج ته پوزګه خلک ایجونو پټې زنه پټوم آی ایم 65 پینځو شپې تو کاله ماشاءالله پینځو شپې ته شکر الحمدلله الکه الکه ما ها
حالو د مو سمیرو را روانم دا خبرې نکوم او زه به تا ته یو خبرو کوم چې خبره در شپه به ته وباسي نو سو پاتې شو 32 سال زه اور د 32 سال یعنی د 2 شتو کالو ډیر غا په خودی باندې د 2 شتو کالو او کنه شپه به ته وباسي بالکل نو شپه به ته وباسي نو خو ته ودی نو هغه سره څنګه هغه عمر کنه راځي او به ته مکمل منفی کې پوه شو کنه چې منفی کې ته کنه نو بیا به مل استاد ایج پته لګي نو 32 ساڑھے 32 سال سے شہید شین دے اس لیے خوش نہ سکے زمر زوان شو موس اس زوان شو قدرت تو گرے او زمر تو دے کہ غوالم اسماعیل شاہد صاحب دے کہ غوالم دو دو دے شکل خو خود دے کہ غوالم چے تاسو غستر کی چے یو بر لڑو شی بل لاند جوڑ شی پا غستر کی مونږ سره خبرو گورا ما کو تا تل کنا گورا دا خدای خاطر او کہ گوش میں تے تمات خراب شو وکیل خانہ کنا نو هغه خو ما په دې دل جوړ کړی هغه خو ما چې تبم تو به و باسي او دا کم خلک چې د سره دې دی بم په تو بو سري بس ما مې کې چې تا تم باغیا منو کا بات نو نه پويګم ډیر ښه په دې خپل کردارونو کې کم کردار زیات خو کیږي کم چې تاسو کړی دي تر اوسه پورې ګور جی کردارونو خو ټول زما ځکه خوخ دي چې ما کړی دي کنه ما خو ته زما دومره مې کړی بلار چې ما نه يرم دې ګور اوس زما دا کم چې د بابا رول ما کړو جھوٹ کی عادت نہیں مجھے لگا پختو کیم دا منکڑے نو پختو کے نوم میم زرما بیا ہیڈ کوارٹر والا ہوئے لے چہرہ دا ڈیرہ خڑ رما دا ڈیرہ مزیدار ڈرامہ نا نو دا تا سو اردو کیو کہ نو ہیڈ کوارٹر والا حکم ہو او بیا حکم خو بیا سنگ ٹال کے دکہ چا خو ملے مشر دکہ مشران ناس دیلتا نو دا بیا من پا اردو کی سٹارٹ کو او کہ تازو ندال دیر پاپولر پروگرام ہو آگے کہ دا ما یو ڈیلا کم ہو پختو کې نه اردو کې به تویم چې هغه لکه خبره د اردو راغی چې جھوٹ کی عادت نه مجھے چې دې په اسپیټال کې اسپیټال کې او بیماری او دې کې وته مطلب دی هغه کمپیوټر راشي کنه ورته ستن ورته وي خو دې ته اکثر هغه جنې ستن وي نو دې چې کمپیوټر څنګه راشي کنه نو کمپیوټر لدی گئی ها خواش ها ادھر ہو جاؤ مجھے ٹھیک وہ لڑکی انجیکشن لگائے گی اس کا ہاتھ مجھ پہ صاف آ گیا ہے او پختو کې باندې ته ما ته به ټیک هغه جنستر وي دا هی لاس په ما صاحب راغلي دا جوخ نشي کېنه خدای راسي په دې اسپیټال کې در باندې باندې ګلارو او دا سي اوازې هم چې امریکای ته برازه اسمع چای سیبا او جی دا څه خبره ده جی امریکا کې وزن د فرمان سی لکه فرمان خو زما روړ دی او دا زوی د قسم چې کوم دا غم ان شاء الله تعالی امریکا کې موږ ملي زوی د پاره رجسټمل ټکړي دا بلکې زمونږ خان د عدالت نه سه بس خو موږ आवाज کو دا د الټر आवाज جو او بس موږ خوشاله شو مې دا شکر دی دا الله کرم دی आवाज کی کنه خو هغه هغه دومره مینه لري کستم مې په خو دی ماته د غنیش علمزه مجاهد عمل ته دی بالکل او وکیل خان ته ته دا پته زما خیر ته موجود وي چې هغه دا خبرو کا الان کې دا غلط ملي لکه فل لغه شټم نه دی خو دغه ته وګوره جذبي ته وګوره چې بابو زب که په خپل ټیکټ راغی امریکای ته بس زما او ستا وي ختم ګور دا ستا په مخ کې وي یاد دي ته دا خو په لغه دې په आवाज کې تاسو وي خو دا غړې هم ته در کړی دا شکر الحمدللہ دا اللہ کرم دے ٹوپا کی تماشی دی حقوا کلی پکلی دا خودی کنا دا خدا خو خیر مان ایر دا زا اکثر مل دے زما دا گچی نو زا اکثر لے کیو دا کو مچی تچ شوم شوم شیو ز پتنگ پتنگ شما تچ شوم شوم شی او ز پتنگ پتنگ شما داس یو اشپ داس یو اشپ دسوزی دود پر غوالم دا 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 سی اوشپا د سوزی دود پر غوالم دا د ارمان گل د رجی دود پر ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه او پتلو تلو کې د یو فنکار په حیث د یو اداکار په حیث د یو هنرمند په حیث خپل مینوالو ته د ډیور ډیور لیدونکو ته بس پیغام ورکول غواړي
بجی پیغام خو بدا ورکوم چې بس امن کې اوسئ، د خپل مور او پلار ډیر خدمت کوئ، ځکه چې هغه صرف او صرف مور او پلار زموږ خدمت ته ناست دي. غریبانان خو مطلب دی چې کمی خواریان یې راسره کړي، اسې له خو نشو ورکولی، خو چې تر سو ژوندي وو، تر سو ژوندي وو. زما پلار خو حق رسېدی، الله دې جنتونه، مور مې ژوندی ده، شکر الحمدلله. چې د کوره روزم نو تر وره پورې راپسې راشي او راته دعاګانې کوي، نو بس د خپل والدینو ډیر خیال ساتي، ډیر خدمت کوي هم په دې کې جنت دی. او بیا خو د مور ملې د مور چې ده نو ملې د خو کې جنت دی. نو بس زما په دې خبره باندې خاص کر عمل کوي، او ستاسو ملې دیوی چې څومره ملازمین دي، څومره پکې مطلب یې کار کوونکي دي، نو ټولو ته ډیر ډیر سلامونه، ډیر ډیر دعاګانې، او ډیر ډیر مننه ده دی چې زمونږ غونتی داسې فقیران فنکارانو سره دې دومره مینه ده چې مونږ خلکو ته مخامخ کی او خلک مونږ وګوري. ډیر ډیر مننه، ډیر مننه تاسو اسماعیل شاهد صاحب او د ډیوا ریډیو قدرمنو اوریدونکو لیدونکو هم دا وا د دیونه د ډیوا ستوري خبرونه تاسو وره دا وکتل. د راتونکو جمعې پر ورځ به د یو بل ستوري سره تاسو پر وړاندې راځو. د وکیل خان د ناخلم اجازه، د لوی الله پامان. We'll be right back.